زما یو ډېر ښه مینوال سور باچا خانه لیونی باچا خانه په لونخوړ کې پیر شاهد صاحب او ډېر زیات محنت یې کړی دی پاټۍ ته دې کې ډېرې منډې والې دي او ما ته وایي چې یو نظم راته نو پیر شاهد صاحب څنګه د ټیک ټاک خیر د ښه دا نظم تاسو ته ډالۍ کوم وایي ډېر وینې وینې ژوند دی امن مري سکون تباه دی باچا پښتون تباه دی ډېر وینې وینې ژوند دی امن مري سکون تباه دی باچا پښتون تباه دی ګاڼه د ټول وطن حوصلې مړې دي یون تباه دی باچا پښتون تباه دی پیر شاهد صاحب زه وایم هغه ستوری دی چې دې کې زما کور وی ملا وایي ګناه ده زه وایم زما سوچ د پرمختګ په نیلي سور وی ملا وایي ګناه ده د علم په کتاب کې زما هر مضمون تباه دی باچا پښتون تباه دی زه وایم دنیا ګول د په سپوږمۍ کې رڼا نشته ملا وایي کافر شوي زه وایم چې یوازې په جومات کې الله نشته ملا وایي کافر شوي تیاره د په مکتب کې د انسان پاسون تباه دی باچا پښتون تباه دی زه جنگ برمنډوم د ثواب د تور لباس نه دی وایي ګناهګار شوي زه حسن بیالوم د شهوت د هر احساس نه دی وایي ګناهګار شوي راتلونکی سحر تور دی د تاریخ پرون تباه دی باچا پښتون تباه دی پیر شاهد صاحب زه وایم بغاوت افضل جهاد دی د نظام نه دی وایي نه غداري زه وایم زه خپسې پاسومه د اسلام نه دی وایي نه غداري سور لاړ دی په یوه او تال په دې تړون تباه دی باچا پښتون تباه دی زه وایم د بابړې شهیدان به جنتیان وي دی وایي دوزخیان دي زه وایم سرو جامو کې به اصلي مسلمانان وي دی وایي دوزخیان دي بدل پکې پښتون نه کړو خپل ځان بدلون تباه دی باچا پښتون تباه دی زه وایم د بابړې شهیدان به جنتیان وي دی وایي دوزخیان دي زه وایم سرو جامو کې به اصلي مسلمانان وي دی وایي دوزخیان دي بدل پکې پښتون نه کړو خپل ځان بدلون تباه دی باچا پښتون تباه دی زه وایم په ما حق د خپل کابل او پیښور دی وایي فلسطین دی زه وایم نه ډومبی خو تاتره د سپین غر دی وایي فلسطین دی راپاسه د میرویس او د خوشحال قانون تباه دی باچا پښتون تباه دی باچا ستا د رمې ګډې پدیزي څوک پدیزي ولی شته نه غازي شته سرتورې د وطن نه په ماښام کې پښتنیزي ولی شته نه غازي شته شپول خرڅ دی شپېلی ماته د مال مړ دی شپون تباه دی باچا پښتون تباه دی باچا دلته پښتون د پنجابي په شا ولاړ دی شعور په ټپ وړوند دی چې تل به غورېدو زمری په ویر جړه ولاړ دی شعور په ټپ وړوند دی دې خاورې سره مینه او جذبه جنون تباه دی باچا پښتون تباه دی پیر شاهد صاحب په تراړو شونډو د سندرې زنکدن دی سازونه دم بخود دي د امن جنازه ده سره جنډه پې سور کفن دی سازونه دم بخود دي اوس پورې اجړاګان هم باچا خان پسې لګیا دي پښتون ورسره مل دی په خپله خبر نه دي چې په کوم ځای کې پیدا دي کارغو هم باستغل دی لیلا په $100 خرڅوي مجنون تباه دی باچا پښتون تباه دی راځي که اسویډي درته جرګه د لر او بر کړم بېتانه وطن وران دی راځي که اسویډي درته جرګه د لر او بر کړم بېتانه وطن وران دی ته ډېرې که غازي امان الله پې هم خبر کړم بېتانه وطن وران دی سازونه سمی نه خوري د نغمې سمون تباه دی باچا پښتون تباه دا منظر صاحب بیا وایه راځي که اسویلي درته جرګه د لر او بر کړم بېتانه وطن وران دی ته ډېرې که غازي امان الله پې هم خبر کړم بېتانه وطن وران دی سازونه سمی نه خوري د نغمې سمون تباه دی باچا پښتون تباه دی نو بېځایه چې تلیږي د غسري وینې دې غواړي راځه په تورخم راشه بېځایه چې تلیږي د غسري وینې دې غواړي راځه په تورخم راشه ماتم د لر او بر کې بیا بچو ته میندې جاړي راځه په تورخم راشه جنت ته خلک مړي د خپل مقصد ژوندون تباه دی باچا پښتون تباه دی مونږ بل را پیدا نه کړو چې ستا جهد په مخ بوځي بیخي کهتر رجال دی مونږ بل را پیدا نه کړو چې ستا جهد په مخ بوځي بیخي کهتر رجال دی منظره چې کاروان د سور جنت په اړخ بوځي بیخي کهتر رجال دی نو خبره د مقدار ده د معیار لټون تباه دی باچا پښتون تباه دی ډېره مننه چې ډېره مهرباني